إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. इज़्ज़तमंद ददी पंपीर किली ददी महल्ली मशरानो अमजोनो और कशरानो यादनों महल्लों रातों को और खुसूसन ज़मारुना दा उलमाए किराम और नूर तलबाए इज़ाम और खौशा कुरुनों की मेंदो फेंदो तोरसरो वक्त के खुदुन को और औरीदुन को ज़माना वक्त की ज़मान
مولانا وقار سے دراجم کے دو سبب او وجہ داغی بیانوں کو چدے دو بچو دو بختیار بھائی او کامل بھائی زامنو قرآن کریم ناظر بانی سر ترسولیو او دنور بچو امتحان سیمائی اغسطل شیو نددی دو خوشالونو دا پارا او دا سیالی کونو دا پارا او دا شوق پیدا کی دنو دا پارا دس پروگرام مقرر شي د ټولو اول د الله تعالی شکریا او د الله تعالی حمد دا کول دي لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اللہ تعالی وی کہ شکریہ و باسی نعمت دل نور سوا قوم او کنا شکری کوئی نظمہ عذاب سخت نعمتن اخلم شکر نعمت افزو کند کفر نعمت اسکفت بیرون کند داغیم دغا مانا دا د شکریا په وجبانی نعمت بری نور سیواشي او کنی نو داشته نعمتونه دا بدی دلاس نوزی لا حول ولا قوة الا بالله دا دعا حدیث پاک کی راضی یو کم سلو مرزونو علاج دی او دا عرش دلان دی خزانه داغی نراغلی دا دعا دا بچ کېدل د ګناه نه هم نه کېږي بې د الله تعالی د مرستې د توفیق نه او نیکي هم بې د الله تعالی د امداد او د نصرت او د توفیق نه نه کېږي عمر بن عبدالعزیز رحمه الله تعالی علیہ تابعی دے فرمائی قیدو نعم اللہ بشکر اللہ دا اللہ تعالی نعمتنا وخبلو کورونو کی خکیل کئی ایثار کئی دزان سرا داغی طریقہ بدائی چھ دا اللہ تعالی دا نعمتنو شکریہ کوئی شکر دا ستوي صرف العبد جميع ما انعم الله عليه لما خلق لاجله دا الله تعالی چې سسل درکړي پای کی استعمالول دا شکریہ اللہ داستر کی راجل دی دیسر راجل دی دماغی راجل دی غواگونا لاسونا اخبی بدن دا چی اللہ تعالی دا صد پار راکڑی دی پاغی کے لگول شکر دی او داغی پا خلاف کے لگول نا شکری دا دا جبا دا دا اللہ تعالی دا یاد دا پارا دا پاسیدو سرا الحمدللہ الذي احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور ابتدا دادا اور رسول علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم اخرنی رکوع سورة آل عمران دا بہتر آخر سر رسولا
او مسواک اب را شروع کو یسوس فاهو دا خلا مبارک به سم مغلا او صحابی را واغسته په جبه باندې پیدا سي وهلا د فصاحت د پیدا کېدو د پاره د لوی ذریعہ ده بیا تر ټول شورو شول او تر د کېدو پوری او د کېدل هم هغه ادعیه دي اذکار دي کدرز د اعمال پاتې شوي دي حدیث پاک کی سورة روم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي دا آيات وسرقة تراخير پوری دا آیاتونه د شپې او د کېدو وخت کې وایي سحر وایي کم وظائف اعمال کې درنه پاتې شي دي الله تعالی د دې په ویلو سره د هغه پوره کې اجر درکړي دا د جبي معمولی خبره نو کړله اے جرمه صغیر و جرمه کبیر وړغولې ټوکړه ده او جرم یې ډېر زیات دی نو پښتانه وایي د اخلاق او دا خپل جبه دا کلام دا او دا بلام دا دا قلعه ده کنه خی خبری جو بس امان دی او چروانی دی نو بلا ده نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی و توی او انا لمؤاخذون من بپدی خبر هم نیولی کیگو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتوی ثقلت کا امک هل اهلك الناس الا حصائد السنتهم مور دی بورشا کس کم ساوی چې بچي مرشي نه تا بوره وای کنه خلق د جبو لونو هلاک کو تباہ کو صحابی وصیت را کاو کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتسوی املک علیک لسانک جب کنټرول کا ولیسعک بیتک استاکور دی تعالی کافی شی بس شی بی ضرورت نه راوځه وبکی علی خطیئتک او خپل ګناه باندې جار دا وتوی او صحابی ته دا ویری دي لا تزال لسانک رطبا علی ذکر الله استاجب دي همیشه د الله تعالی په ذکر د الله تعالی په یاد باندې لندای شاپور شیخ رحمت الله تعالی علیہ سورۃ بقرہ کی ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون دی آیت کریمہ باندې یو حدیث قدسی ذکر کړی دی اللہ تعالی فرمائی حسبی من عبدی ان یعلم ان ما به من نعمت فمن اللہ زد خپل بندنا په شکریا کی دا کافی کوما دا پورا کوما چې د عقیده راشي د یقین راشي د علم راشي چې څومره نعمتونه په ما باندې دي نو دا د چا د طرف نه دي د الله تعالی د طرف نه دي وما بكم من نعمت فمن الله ثم اذا مسكم الضر فإليه تجأرون وما بكم من نعمت فمن الله څومره نعمتونه چې دا د الله تعالی د طرف نه دي دا سرونو کزیو یو پس لگم ایو ځان نه موضوع ده نو اول د الله تعالی شکریا استادم شکریا ادا کی چې الله ستاسو وی مهرباني ده چې باندې توفیق راکو او دا شاګردان دې را تکي نه ول زه استادانو ته ومنتا او طلبه شکریا ادا کوي جو درانه 40 ته دې څه ته سبب دې ته
خو بیا طلبه ورونو ته هم شکریا ادا کوئ کدی درته نوې کش او ملکړ وې چکر وې چا به درته وي بھائی دواړه محتاج خبره ده یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحمید اے خلقو تاسو ټول الله ما ته محتاج یک یو زیمه چې بے پروا مستایل شوی ما شاپور شیخ رحمت الله علیه په دې آیت کریمه دعا خدلا اللهم اجعلني فقيرا الى الغني ولا تجعلني فقيرا الى الفقير ودي دعا منتزع من القران الكريم يوم مخترعي ابدعتي اللهم اجعلني فقيرا الى الغني يا الله ما محتاج غنو محتاج غرزو غني تجارتي ولا تجعلني فقيرا الى الفقير ما فقير تفقير مگر دو محتاج مگر دو مخلوق طول فقير دے ما مخلوق تم محتاج کوا ابن عطیہ رحمہ اللہ تفسیر کی لکھی تفسیر کی لکھی دی آیت کریمہ بارے وقلیل من عبادی الشکور اللہ وی زما بندگانو کے دیر کم دی چاہا زما صحیح تابعدار دی شکر گزار دی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روان نے یو سڑے لگیا دے دعا کہی اللہم اجعلنی من القلیل اللہم اجعلنی من القلیل اللہ ما پا قلیلو کی کا اللہ ما پا قلیلو کی کا عمر سے بتوی یا رجل ما هذا الدعا دا دعا تا کم دینا کہ دا کم دعا دا اگوتا دا آیت کریمہ ہوئی اللہ تعالیٰ ہوئی چیز ما بندگانوں کی شکر گزار شکر استن کی کم دی رضوام اے اللہ ما پا دی قلیلو کی اگر دعا عمر سے بتوی کل احد اعلم من عمر سے نپو قرآن مانٹو خلق پوئی دا دا عجزی واب او دا عمر سے صفت دا وقافا عند کتاب اللہ چہ دا اللہ آیت دا اللہ دی کتاب آیت باوی لشوے بکیور ترہیستا نکول آخوا دی خوابین کول اگستا زبکر اترچ و تراؤستے ہو کانا دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا مرتبی والا تندی او دا غطر علی حر ابن قیس ورتویر وارس قاد دی خلیفہ صرف سر دوستانہ دا او زما وصل لکار دی زما وصل ملاقات ہوگا نچرال ان الٹا خبری شروع کردی یا عمر تا عدل ولی نکے عمر پنم کی عدل دنو اکی بسنگ عدل نو فی لطافت ولی عدل نکے تو او تچ دن مولا انعامت دا مولا عطی ولی نراکائی خبری قول عمر سے سرکی دو او قریب ہو چی او اصلی ان وقع علی چی ورغرزی دلوی نیولے وی داروار پیشو وی جی اللہ تعالیٰ خبر پیغمبر توی وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَأْمُرْ او وَانْهَانِ الْمُنْكَرِ او اعرض للجاہل وَإِنَّ هَذَا مِنَ الْجَاہل کاکاجی دی کو جاہل دی بس بیا عمر سب سنوی وقافا عند کتاب اللہ ارد رئیس تبقی بیانو یا غصہ ختم ہوا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داغد مجلس چکمو کسان اکثر اغا عالمان قرآن مراد عالمان دیغا نفس قرآت نو عالمان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کشرو دابیم کی نوزان سرا دنور صحابو زین ترالل چه زمون بچیم پکار دی جمون سرناسی عمر سے بطوی وی دے کینوم لما تعلمون تاسو تا پتر دے پا قرآن کریم خبوئی گی یا رض عمر سے سوال جاب راولے گے ابن عباس سے بھی ماتے سوال جاب راولے گے چراشا ویز پیشو چنن سچند دی تداخل چی دے زکدان سرکینو ویچراوی غختم تپو سے ہو کو اذا جاء نصر اللہ والفتح دی صورت سے مطلب دے ورہ صحابو دا سے قرآن کریم سر دی صورت سے مطلب دے نظر صحابوی دا اللہ را طرف نہ دے امداد زیر دے دا فتح زیر دے بشارت دے او سوک چپ پاتشول ابن عباس تصوائی دیوتے اجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول علیہ السلام نمر خبر دی عمر سے بتوئی زوم دی صورت ندغ فهم کم جتت فهم کہے ولی اذا جاء نصر اللہ سوچ کوروری کلچ دا اللہ مدد رو رسید والفتح فتح دا مکی عام فتوحات عامی کا
نصر د الله د فتح د الله د نصر سره الله خپل تذکر او فتح سره پر خدا چې سبب د الله په اختیار کې د فتح مو سبب د هم د الله تعالی په اختیار کې دا اذا جاء نصر الله والفتح وفتح الله والفتح قیاس او هغه سره ذکر نه دی قیاس دا معنی تفسیر کې شته مطالعه دی کولا استاد تناسوی او د الله تعالی مدد تراله یو زید تخو لګي نو مزه او خوندیو کو فتح د باندې کولا والے او شو فسبح بحمد ربك واستغفره وسبحان الله الحمد لله دا زید رخو لګي نو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا اني تخلق د الله تعالی په دین کې ډېر داخليږي فقد دنا اجلک جزاء مقدر ده فقد دنا اجلک ستانه ته نږدې شوی دا نو اذا كان الامر كذلك فسبح بحمد ربك اخر کې سبحان الله الحمد لله ویلی فسبح بحمد ربك واستغفر استغفار کول دی انه كان توابا دا استغفار تعبدی دی واستغفروا بخنا غواړه دا استغفار تعبدی دی فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا نو دین دا معلومیږي چې اخر وخت نو استغفار دی نو دین معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نیټه د مرګ دا د مرګ خبر دی عمر سے بھی ازمام دکا مطلب تناخلما سبحان الله متوجه شي کله چې دا صورت را لې شابه متوجه شي خبر بس کوم وګورئ کله چې دا صورت را لې صحابه نور خوشاله دي او بکر جاړي وی صحابه موږ حیران چې دی بوډا تا وګورا الله تعالی د مدد خبر ورکړي الله د فتح زیر راکې او دې جاړي او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات ته موږ ته پته ولګېدله دا څه نمبر صورت په نزول کې مایو قرآن خواهی گنجی صحیح صورت ہے 114 دے کہنا چې رسول الله اسلام وفات شو بس دک صورتو ندی چې رسول الله اسلام وفات شو مونږ پیښو چې دا بوډا چې د کانا اعلمنا دې په مونږ کې لوی عالم دې په دې باندې پیښو سو کوته سو کیا دی او بکر صدیق خوشاله شول او بکر جاړي په سره بوج را تکنه هغه ته پته و چې دار سماتا والا کیږي کنه اور رسول اللہ اسلام په جون کې ولس منځونه د رسول الله اسلام په مصلی باندې چا کړی دي او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چا کړی دي ولس منځونه گویا کې اشاره ودیتا چې دا خلافت صغرا دا امامت صغرا د موز امامت د تدا د خلافت کبرا امامت کبرا د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی دا لطیفه اشاره وا باریک اشاره وا او طلبه ورونو دا خپل رموز دي کنه ایت لطائف ہوئی رسول اللہ السلام پر صفت کی راضی امی سرا جی امی ایک تا کہنا جی نو پا امی کی تاسو گو رہی اول کی حمزہ دے ام نا نبی سندہ نا خواندہ ایسا شیطی ہوئی او امی منصوب بسوئے ام القرآ امی او دارنگی سبحان اللہ درے ممانا امی و تولی وی ددا سے امت پیغمبر دے چھ حساب کتاب اگی کے انپڑ دی ذکر تو امی ویلے کی صدر کی وہ اول پکی حمزہ دے او بکر کے اول حمزہ دے گویا دی امی ٹکی کی دی تے اشارہ دے چھ ابو بکر اول نمبر دے دویم میم دے نو عمر کم دویم دے کی میم دے دریم بیا میم دے نو عثمان کم دریم دے کی میم دے سرورم یہ دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنم کے سرورم دے کی دا گویا کی دی کی اشارہ وا یہ ٹولو خلفاء اربعو تا او بکر اول دے بیا عمر دے بیا عثمان دے بیا علی دے خیر القرون قرنی یہ قرنی تو گورا قرنی زما قرن دے زما پیڑا دا اول قاف تے صدیق کے مپاخر کے قاف تے دے مرید نپاخر کے عمر کے مرید درے نن دے عثمان آخر نن کی نن دے او سلورم ایدہ نو علیم کو سلورم دے کی ایدہ قرنی کی دی تے اشارہ دے زما دا خلفاء و پدغ طرز بانے جدنا غروالی دا لطیفہ دا لطائف اللہ تعالیٰ دا رسول علیہ السلام پر زبان مبارک بانے پا دی طریقی بانے واقعہ کریو اور دی لطائف تپائے کے اشارہ وان دا صحابو شان دا بیان بھائی بابا چلاسی و سر جاگو رکھا نا اے زبردست خبر ہے کہ وین است مدح شاب جز مدح رسول
طعن برشا عادتی مرد جهول طعن برشا طعن بر پیغمبر استو آنچه گفتا شاعر گویم درستو عن المرء لا تسأل واسأل قرینه فإن القرین بالمقارن یقتدی بحر حق کردن د شاہر یک عمل گرچه اندر اجتہاد آمد خلل نیست جز افسانہ تاریخ وطن اینچنی تاریخ در آتش دگن اسا شویلی وی سوک چه دا صحابو بدوئی دا دا محمد رسول اللہ بدی او دا غی مدح دا محمد رسول اللہ مدح دا دا غی بانی بدوئیون کی دا دا جاہل سڑی کار دی شاعر ویلی دی ملغلر ایویل چه دا سڑی تپوس مکو دا غا دا ملگری تپوسو کزا ملگری دا ملگری پس روانی محمد رسول اللہ اچت تے دا صحابوں چه دنا غا اچت دی محمد رسول اللہ محمد دا اللہ تعالی لے گلے شوی دے دلیل پس دے والذی نماؤ نبی سے رحمت اللہ علیہ وہ پا مانا دا اس سر و تعلیلی زکا چه دا سرکم کسان دی دا شاگردان دی نو اشداؤ علی الکفار دی روحماؤ بینہم دی تراہم رکان سجدن دی دا طول اثر دے دا محمد رسول اللہ دا رسالت دا تعلیم زکا محمد دا اللہ تعالی رسول دے صلی اللہ علیہ وسلم والذین معه اشداء علی الکفار اشداء سختی کون کی دی او اشداء زوانان دی زوان سڑے خکر بولی شکل ہے زوانان دی پا کفار وانی بڑاکی گم اشداء علی الکفار اور رحماء بینہم ولما بلغ اشدہ کنا رہتا غلط کنا اشداء علی الکفار تفسیر القرآن بالقرآن رحماء بینہم ترس کون کی پخپل میں اس کی تراہم رکعا سجدا انہی تدیل را دی با انہی رکوع کون کی سجدہ کون کی یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا رب رضا وانی رب رضا لٹی یبتغون داد اللہ تعالیٰ دا طرف نہ مہر دے داغی دے اخلاص بابا چلاسی میں خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں صدا میں خدا سے خدا چاہتا ہوں داغی اللہ تعالیٰ مہر لگے جلی زما رضا لٹائی نسوک چی صحابوں پس بدوئی اغی تا مرتد وی معاذ اللہ پاگی پس طعن کی پا دین کے دا سڑے یقینی کافر دے دا پا کفر کی ذرا برشکو نشتے دے عقائد سفارینی لکھی دی چھے بھائی چاہد صحابوں کو دن کے طعنوں کو داغی پا خبر کی شک ہو کلکا اور آغی خبر دا کافر دے مرتد دے دن نوتا لے لے لگا آبائی اشداء علی الکفار رحماء بینہم بیا بابا چلا سی بحر حق کردن دا شاہر یک عمل صحابوں چس عمل کردے دا اللہ ترداد پارے کردے گرچہ اندر اجتہاد عمل خلل آمد خلل کل کل اجتہاد کی خطاشی ہمدی لیکن کتوے تاریخ نکلی دی وی نیست جز افسانہ تاریخ ہے وطن دا وطن تاریخ ناول دے خیالی مضمون دے افسانہ دا ناول دے خلقی دا سن ناولے دے ناول دے این چنی تاریخ در آتش کے گر دا سی تاریخ چیز صحابہ بد پکی دا پا اور کے غرزوا ویسا شیسے رحمت اللہ علیہ چستاس دی جماعت افتتاح اگر آگل دے پدے کی مولانا وقار سے موئی اگئی فرمائی صحابہ تاریخ کے مو گورا صحابہ قرآن کریم کے گورا الصحابت فی القرآن الصحابت من القرآن راش قرآن کریم کے صحابہ گورا چیز صحابہ سشان نے کلو وعد اللہ الحسنہ صحابہ طول سر اللہ تعالیٰ دے جنت وعدہ کردے دا صحابہ جملہ در جنت رسیدن کہ ازحق وعد جنت شنیدن شنیدم تھند کسبت خوانی ایشا ولی ای صاحبہ قرآن دیدن وما سکسان ووریدل چد صحابہ بدیوی خدا خلق دا قرآن نن دے خبر عید قرآن کریم نن دی خبر صحابہ طول جنت چدن اغتلی دی اور قائد محترم سردہ شیرنو وینا عبدالعزیز پرہاری سے وینا جنگہا کاندر صحابہ شد پدید از قضائے حکمتی رب المجید یاد نہ آوردنت اولا ترس یاد آکردن حرام و منکرس یاد چل دے گا جنگہا کاندر صحابہ شد پدید آگا جنگونا چید صحابہ ترمینزا خکار شوی دی از قضائے حکمتی رب المجید داد اللہ تعالیٰ دا تقدیر پہ صلوہ یاد نہ کردن داغی نہ یادول چیدے نو داسدی دا اولادی دا غور دی او داغی یادول ناروا دی و ناجائز دی بہرحال بیخبر زیر رادم رونو دی وقار سے بھی خبر ہو کر نظمہ پر ذہن کی بس پس روانش لخبر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفی تے اوزل راگے جماعتون بانے گرزیدو سبانے جماعتون بانے
جماعتونو کی چانچو دے پامپو دے سبقو ندی تاوی ہر جماعت کی مدرسہ در ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا مذہب دا فقہ مدار راوی دے اگر ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے صاحب الوسادہ دے رسول اسلام بالخ گرزون کی صاحب العصا دے لخت گرزون کی صاحب النعلین پیزار گرزون کی او اشبہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمتن وعدلا ودلا دا طول صفتنا دی نبی اسلامی رضیت لامتی ما رضی اللہ ابن ام عبد قل امت لأغصف هم چا عبداللہ بن مسعودی والا خوقی عدم در فلیدینو کم راوی دی نو اغا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے پا معاضی اختلافی کی دی اور رسول علیہ السلام وی ما حدثکم ابن مسعود فصدقوه دغا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا جماعتونو کی محنت کرو نو سبقون دیر زیادتونو علی سیب چرال وی قتل وی اللہ تعالیٰ دی ابن مسعود قبر دنور نڈکی لکسنگ زمون جماعتونے چی دی علم نڈکڑی دی ملأ اللہ قبرہ نورا کما ملأ مساجدنا علما اللہ دی ولو قبر دنور نڈکی منگم دغا دعا کو شیخ قرآن رحمت اللہ علیہ و داغ شاگردان او دی زید آکم بوداگان مشران ناری نو زنانا نشتی وفات چوی دی رونو اللہ دی دغی قبر نظر رحمت نڈکی دغا دعا دا کنا حدیث دی مشکات شریف کی رازی دا مڑے چی دکا نمڑے دے دا سے انتظار کی د خپل پسماندگانو د دعا لکه څنګه چې یو سړی په اوبو کې ورډوبي کنه او غرقي ویزي ور روان دي برابر ګوري چې څوک بلاس راکې څوک بس شي راوغورځي رسای مسای دغه څه دې انتظار کی او پښتانه یا نرشه یا د نر نوکر شه سوی یا نرشه نو په خپل عالم یا د داسې عالم حق پرست سره ودرېږه چې دعا کې هغه یادېږي ته به م سره یادېږي ته هم دعا کې ورسره یادېږي دا خوش نصیبی خپل وګڼئ او دا خپل ماوس دی ملګرو ته ووایي الله تعالی دې د قائد محترم صاحب زندګۍ کې برکت واچي رونو د خپلو جوماتونو رونق ته وګوره په دې روژه کې دا روژې کې چې دا ختم وشي او دا طلبا لړ شي دا کلې به داسې ښکاري لکه مړ نه به د چڼو هغه اوازونه چې وظیفه راوړه الله دې وبخښه خدای دې وبخښه او زما اوس دې ملګرو ته تکرار زما ځای دا کورونه مونږ نه شي 1997 دا برا غر چې دین دا زماره تکرار ځایو دا سره جانمال به مراوړ ما سپکین تر ما خامه دا کورونه مو 27 سال شله بھائی 1997 27 26 سال اوټل شپږ کاله مخکې حضور کنه دا عمر لګول عالم ناستو الله تعالی دې تاسو له اجر عظیم درکړي او د خپل دا کم نعمت چې دی دعا کوي دعاګانې کوي الله د نور علما پیدا کړي ماشاءالله ډېر ښکلي پیدا شي الله به آواز ساتي ځای الله تعالی خپل تقسیم دی دا جمعتونه په ځای په ځای سبق دا خپل بچي علم تکې نه وي کته اے بی سی ڈی هغې لرې زور ورکړ دی توجه ورکړ ده بابا علی حیدر وای نن سبا چې تنزی علی حیدرا نمین صدق بیا دی جهان سرا او په قیامت کې د بی پاس پختنه نشته او نیک عمل بشي غوښته میزان سره ما سوچ کو چې بی هو سړو کې سې کی حساب نه دا په وخت کې بی سوال نسم ډیر غشو ما دا سه پر نن سبا چې نو کوچ کړي اے نادانا نمین صدق بیا دی جهان سرا په عقبا کې د پی ایچ ډی پختنه نشته نیک عمل به مفید میزان سره دی وخت کې سره پی ایچ ډی ته ویشي ویل کې دې نه بس بل شي راوځي بیا وته هغه څه جوړ کولکه رونو هغه دنیا زمون ضرورت ته قرآن او سنت شریعت زمون مقصد دی پکاردار چې موږ دی مقصد تخبل بچی راو باسو او دې ته توجه وکړو او بیا جنکه کالج یونیورسيټي او هاستلي او سپېړې موبایل او ته دا ما خوري ته ویلې دا ما ورته ویلې دا خوري دي نشي اب خپل یار سره دي الا ما شاء الله چې دینداري قرآن او سنت ډېر ګران دنو ماحول باز داسې جوړ دی او بیا کوئی ایجوکیشن هغه کې تا خپل بچي داخله کړ خپل بچي دا دې په خپل لاس باندې هلاکت ته ورغولې دي الله تعالی ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه خپل لاسونو باندې خپل ځانونه هلاکت ته ورغوي الله تعالی یا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهلكم
واهلیکم نارا. او ایماندارو، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی چې دا یا ایها الذین آمنو خطاب راشي مومنان دې متوجی شي چې رب د کولو سوی کده نه کولو سوی، چې دا کول غواړي کدا نه کول غواړي. الله تعالی وی یا ایها الذین آمنو اے ایماندارو قو انفسکم، بچ کې خپل ځانونه خپل اهل و عیال له جهنم نه. قو انفسکم واهلیکم نارا، قو انفسکم واهلیکم. الله الله، دا आवाज به لګېده که د تن غوښې مې پرې کړې پروا نشته، خو د عزت خیال مې ساتم. ملک د پښتو دی، ملک د پښتو دی، پښتو. او دا आवाز به لګېده چې حسن چې بې ستره شي بې قدره شي، ځکه پښتني مخونه پټ ساتي. خو پیغلو پړي اوس ډول ایراړې شوې، هېڅوک ورته نه وایي چې کټې شي. ما ته هر څوک وایي شیخه وګوره، ادې ته هېڅوک نه وایي چې پټې شي. دا بھائی دې پر خندان دې پسې وجاړه. هغه د پښتو هغه چیلونه ښایسته څه شول، داسې به پکې زنانه ځان رانغاړلو چې ښکارېدم هم نه. یا دا ټوپۍ والا بورقې دا پیشني نه یادوم، دا د حرامیتوب ده. هغه ښکلې بورقې ټوپۍ والا مزېدارې چې زنانه پکې پته هم نه لګي. افغاني ښځې له کپړه راوړې وه 13 ګزه، واپسې ورته وغورځوه. خدای دې میرات کا، خو د 15 ګزو نه خو زما صرف چې دین هغه کمیس کېږي، او واقعي د هغې کمیس چې دا پکې کم ځای ده اوس. او پرتوګ بیا چې صرف معمولي څادر یې په دې مخ اچوري تور که نه پته هم نه لګي، دومره غټه کپړه. او اوس د شرم جامې چېرته په دې صحابه د عبادتو ښځو بد حالي پکې، او چې ته جامه و پکې د حیا او د غیرت پیدا نه وي. خفه کېږي به ملیان او تبلیغیان هم داسې دوکانونو ته ښه خوشحاله وي، داسې دوکان ته چې د ښځو دوکان یې ډېر خوشحاله وي ورته. او بیا باډو ته هغه کپړې اچولي، ته شرمېږې نه، ستا مور نشته، ستا خور نشته، ستا لور نشته، دا ماشوم له څه سبق ورکوي؟ ساده طریقې سره واچوه. هندوانو دوکانونه به زما یاد دي، زمونږ ګندف کې اټای د دوکان نوم اټای دی. زاړه دوکانونه به هندوانو چې کپړو له به څوک راله، نو دوکان یو مین ګیټ به بل بشا طرف ته وړه کړکۍ وه، هغه ته به یې سیټه کور ودان له کپړې پکاري داسې راشه طرف. نو کپړې پنډو کې به ولا راواغسته، ابه وته کې خود نه غبطي کپړې واچولې په صادر کې پټي، ابه کور ته وړلې چې کومه به خوښه شو به تیسار کړه، او باقی مانده به پټي راړلې هغه به ورکړل. دې مشرانو ته دا پته ده، داسې ګپ نه دی، دا صحیح خبره ده. امانت مې مقصد هندوانو سره کې خلو خیانتګر مو دي په خپله کنه، ور دیني شرمونه دي هندوانو سره امانت کې خلو ای سره پیسې پدې. او دومره شیطان حرامي دي کنه، دا مفتی شیخ نه دي، دا مولوی شیخ دې ترقۍ ته رکاوټ دی، دې لرې کول غواړي، دې ترقۍ ته رکاوټ. دا په مکه او مدینه کې چې ښځې او سړي یو ځای حج او عمره کې روان وي، دې اوس وګوره دې دا خبرې مونږ ته کوي. داسې حرامي شیطان دی. نو د ویسا شیخ خبر پالی پلامو دی کنه، خو مناظر وی دی ته دې به نظر کې وای تاسو وی کاکا تا مکه او مدینه وی، او مکه مدینه مې وی. مکه او مدینه دي کنه، که ستا دا ځای مکه او مدینه ده پوهه نشته به جواب باندې. ستا دا ځای د سکول او کالج مکه او مدینه ده، چې مکه او مدینه هلته بجلی دي. سبحان الله، بالکل یو ساعت لم نزي ملګري راته وي دا پکې خوړو روانېږي نه. من دخلو کان آمنه دی له امن دی، ته څه وایې؟ من دخلو کان آمنه دی له امن دی، دا نه روانېږي. بجلی پکې یو سیکنډ هم نه ځي، او دا غرب غروب دی. دا مکه مدینه ده، لکه څنګه چې دغه تیاره ده هلته رڼا ده. سبحان الله، څه مې ووایي دغه تیاره وه هلته رڼا وه. پېښ دی شیطان خو ډېر بې حرامي دي که چې وګوره خبره یې کوله رڼا پرې لړه، ته تیاره پرې جوړه شوه. تیاره ده که نه هلته رڼا ده که نه، زه د رڼا خبره کوم. پوه نشته په دې باندې سوړه دله بندوم که نه اعتراض ولګي. مکه او مدینه ده، مکه او مدینه هلته د ساینس قانون دا دی، قاعده دا ده. اورډیننس ته وګوره، سیارې چې په خپل مرکز کې گردش کوي ګرځي، نو دا نظام به صحیح رواني، دا نه ټکراویږي. دا چې د مرکز نه اوټ شي نو دا بیا ټکراویږي، نظام خرابېږي. مکه او مدینه زموږ مراکز دي، هغه پاک ځایونه دي، سړي سړي ښځې دا سیارې دي. دا چې هلته یو ځای رواني دا نه ټکراویږي، دا چې د هغه ځای نه بار یو ځای کوي دا ټکراویږي، روانې پیدا کوي. او بالکل دم داسې څوک چې حج عمرې له تلي تاویږي به د بیت الله نه چرچا پیرا، که زنانه در سره ولګي وي استغفر الله انا لله، په خپل طرف به روانې خپل ذکر به کوې جاړې، پروا به دې هم نه چې دا ښځی ما که سړی ما سره څه شته او که نشته دی، پته هم نه لګي سړي ته. څوک چې تلي دي هغې ته پته ده که نه وایي.
خدا شیطان ډیر به حرامي دی چرونه وتخی کنه چرونه وتخی الله نو چې سبا دی ماشين راغسته ټوپک ته راغسته سکای لور پسې ګرځي غوړي نسای پسې ګرځي غوړي پردې الکولي او دشمنی ځان په غاړه کې اوس ولې فکر نه کوي اوس ولې سوچ نه کوي دا خو د دې هلاکت ځای ته تابو تللی دا چې په حیا او په پرده کې شلزله کې وکا او چې نه لکه تقریبا نشته ورو قائد محترم سے نه تاسو کې ته تعلیم څنګه وي بالکل جائز دی ما په خپل بچو کړ دې وې دا یو ځای وې دا خو هلاکت نه ورول وې مزدوري په دې باندې څنګه وای او نو کری وې دا سي دلر خپل لور نه ورکوم چې هغه زما د لور چې نو کړه پیسو تناسته انو کړه تناسته څه جواب نه دی ته وې الټا جوابونه ورکول دا یاد کړه په کار راځي تا نه به تاسو کوي تا نه چې انټرویو اخلم الله الله رونو قرآن کریم او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت دا یادول دنیاوی علم هغه ضرورت په مقدار باندې وګوره د رزق ذمہواری چا کړی دا الله تعالی چا کړی دا وما من دابة في الارض الا على الله رزقها يعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين ما دا نافیه دا منم پر آغل دے دابم نکیره دا ما من دابتن فی الارض کوئی چه اسمان کی کم دابی دی اغا خوراک و سکاک ترید محتاج ما من دابتن فی الارض الا علی اللہ پر رزق بارے مقدم شو ذکر چه رازق بید اللہ رب رسک نشت تقدیم دما حق و تاخیر یفید الحسن و احساس ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین یرزق من یشاء علی اللہ اور رزق وی دانه چې زیاتی شي جمعاتی شي رزق وا اعلی در کوي نو دا خو علم غواړي رسول کې وی علم مستقرها ومستودع مقصد مستقر دی نه چې مستودع دی نو مستقر مقدم شپ مستودع باندې مستقر دی ته وی چې پاتې کې وخت به کې وشي مستودع دی ته وی چې اول کې راشي د مور په سینہ کی د پلار پشا کی نطفه کی اول مستودعی بیا مستقر شي رحم د مور کی اول مستودعی بیا مستقر شي دنیا ته چراشی اول مستودعی بیا مستقر شي قبر ته چلرشي اول مستودعی نو بیا مستقر شي میدان محشر اول مستودعی نو بیا مستقر شي الله دې زما استاد جنت کی نه جهنم جنت ته چلرشي اول مستودع دې بیا مستقر دی عالم مستقرها ومستودعها کلن فی کتاب مبین دا ټول د الله تعالی په علم کې دی کلن فی دین مراد لوح محفوظ دی لوح نبی صاحب رحمت الله علیه سره درس کی د عمر اچروی زوی راغلو عبد الطواب نو میو نبی صاحب رحمت الله علیه بوت عبد الشیطان هغه په جوابونو کې ډېر عجیب نو هغه بریلی بیان کو ملګری ورته زخنوم تدي وې دا آیت یو چې زه اوس تاسو ته ثابتوم چې رسول اسلام غیب دانم دی رسول اسلام رازقم دی استغفر الله دا آیت یو وی کلن فی کتاب مبین دا ټول په قران کې دی قران کریم په نبی اسلام راغلی جو هغه عالم الغیب دی یا الله مستقر او مستودع هغه رازقم دی دا چې ظالم بدلی دی نو کتاب جواب مو کو کتاب مبین نو مراد علم د الله تعالی د لوح محفوظ دی علامہ اقبال د دک سی مولیانو بارک ویلیو زمن بر صوفیو مولا سلامین زمن بر صوفیو مولا سلامے کہ آ تبلیغ میں کر دین مارا ولی تعویل شادر حیرت انداز خدا و جبرائیل و مصطفیٰ را داسی ملاسب تمدریل اشت سلام دے کہ زماد دین تشریح کی تبلیغ کی خدا سے مان آگانے کی کہ زماد کتاب اگا مطلب نہ دے رسول علیہ السلام تا جی پتہ ہو لگی ماں بانے جکم کتاب راگلے ہو دائی خدا مطلب نو ظالمہ جبریل علیہ السلام اگر تا جی پتہ ہو لگی ہوئی زماد بانے ماں چکم کتاب راگلے ہو دائی خدا مطلب نو زمن بر صوفیو مولا سلامے کہ آ تبلیغ میں کا دین مارا ولی تعویل شادر حیرت انداز خدا و جبرائیل و مصطفیٰ را تغیید اگا مطلب بہرحال رونو رازی چخپلم قرآن کریم تکینو ستکینو قرآن کریم تکینو او دا قرآن کریم حقون چکم دی اگا یاد کو الفاظ دا قرآن کریم یادول معنی یادول او عملی کول او رسول بل تبلیغ دی او دا کوشش کول چې دا بل سالمی دنیا قانون څنګه جوړیږي بشنود یا نشنود من جستجو میں کنم یا بم پورا یا نه یا بم من طلبش نه خبر غامه مسئله سره بغلا څه کنه
چې دا به د سالمې دنیا قانون څنګه جوړیږي چې دا جمهوریت او د لعنت دا قانون لري شي او اسلامي قانون قرآن او شریعت دغه قانون کې دغه نافذ شي. دې له محنت کول دي نو کیږي کہ نہیں کیږي بھائی منگا ہوتا سبحانہ محنت. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے جس میں لوگوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کا تول پر گنش کرے صرف گنتی دا اس بدا غرب غروبی ایو بکافر کی بل مسلمانی پورا لانجا لگا. ہاں بابا چلاشی ہو جائے کہ وہی اگر جمہوریت ای انتخابس عذابس بہر سے 5 سالہ جنگ دارن اور زمین ملک برخود تنگ دارن دری ایام از حاطف شنیدم کہ بر مردار غوغائے کے لابس. وہی ار پینز کا لفظ غیمہ دا غوبل دے او خپل ملکی پزان تنگ کرے دے وی غیبانہ آواز میں وری دے چی پا مردار بانی دا سپو جنگ دے پا مردار بانی دا شے مردار والے دے دا تو سپی دی جنگ پاگی بانی انخطے دے لگا. تشبیح دار گو تشبیحات تاثل راضی کرنا. بارحال رنو راضی چی قرآن و سنت یاد کو خپل بچی ناظرهم او ترجمهم او مخ کی کتابونهم او غیب مخ کی علماء دا غین جوړول الله تعالی دی نصیب وګرځي الله تعالی دی نصیب وګرځي. رونو ان الله يرفع بهذا الكتاب اقوام خپل کلی ته وګورئ په سالم دنیا یادې په دنیا باندې یادې سار میں طلباء ته وی مایدا مبتدعين چې دا نور دي توحید او سنت دا ټکیم نه وای شرک او بدعت دا ټکیم نه وای دا په دې بیاناتو کې په درس کې زمونږه لازم غیر منفک لازم بیان ګرځیدل دي خو دا ټکی وی پنځونه دي چې وی هغه دا نوم نه وای حتی انسوکم ذکری کن حتی انسوکم دی پوری مسخری کوئی اگر زما توحیدی در نوم پاتے کو زما قرآنی در نوم پاتے کو قرآنم نوئی پریدوی دا دا غی کار دے او اگر توحیدم نیادی دا نوم نے حتی انسوکم ذکری وکنتم منہم تضحکون دی دے بالی میوی حتی انسوکم دی دا بالی پاتے کو سنگ پاتے کو تو دی پسی دی گیا بھی بس محروم فید دینا. سبحان اللہ پیر شکری بالی. نو بہرحال توحید و سنت مسئلہ یادول او دا دعاگان کول چی اللہ تعالیٰ دا حق پرس پیدا کی پسالیم دنیا او چمکی دی او یادی گی دا چی بھائی دا مسئلہ دی دا رجزن عرف رشوی دا اللہ تعالیٰ دا مشرکانو اغیل زجر ورکی دا اغیل حال ذکر کی چی دی تکلا آیاتون واضح میں لکی گی نو اغا کسان چی عقیدہ ندری زمان دا ملاقات اعتراض کے بھی ایتی بقرآن غیر حادا دا قرآن لري قبل راولا یاد کی ترمیماتو کدا زمن دو معبودان رکت لري کا بس تو صرف ایسی فضائل وایا سلور جواب اللہ تعالیٰ کئی ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی او دا ترقی دا بدلو لے نشم نبل بسنگران پسی کی ترمیمات نشم کولے نبل راولا پر طریق والا سب نشم کولے. دویم اذ اتبعو الا ما یوحا الی زد ما یوحا پس روانی ما. درہم انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم یریگم کنا فرمانیو کم للوی عذاب بربانی راشی. سلورم قل لو شاء اللہ ما تلوتو علیکم او آیا کدا اللہ ارادہ شوی ما بدا قرآن نوی لسل پتاسو ولا ادراکم بی نب اللہ خبر کڑوے پدی قرآن مانی تاسو زما پوجہ سارا ولا ادراکم نمو ما بلوی خبر کڑوے دا مزیدہ او ادری پکارو ما ولا ادراکم ادرا یدری ولا ادراکم بی نب اللہ تاسو خبر کرے پدی قرآن کریم مانی فقد لبثت فیکم عمرا من 40 سال میں در کے نبوت نمخ کی ملاوی دوڑی اٹھے نمخ کی تیر کری دی افلا تعقلون ناکن نکار ناخ لئی معمور یا مکانا نو دلائل عقلیہ ذکر کی نقلیہ ذکر کی وحیہ ذکر کی کتا توئی چستا خبر عقل نہ خلاف تنا عقلی دلیل کوئی استا سر سوکشتے دنا متفرد نقلی دلیل کوئی جنگ جوڑی گی نو وحی دلیل گانا دلیل دا وجہ دا حسر میں جوڑی کردی انشاءاللہ تعالی در تبرائشی کے زندگی وا نو دا وجہ دا حسر دیر شیری او کا عقل خبر وا نو عقلی کدا نقل نقلی کا وحینو دا سی نقلی کی بھی قسمون دی عرب ازان لجوڑا و طلبا ورونو اللہ تعالی دی منگا و تاسو پا قرآن کریم پا سنت بانی او پا شریعت بانی پوہ نصیب و گردئی او عوام ورونو دا زنانو مدرسی دی دا بناتو دا بنینو پا حیاء کی پا پردہ کی دیر فکر ساتل او دیر خیال ساتل دیر پا عجیب انداز سردا چلول چی دین بدنام نشی شریعت بدنام نشی موتا بدنام نشو او اسلام بدنام نشی کہ دین کون کی نیونوم نقصان دے
خو چې دین ته رکاوټ جوړ شي بیا ډیر نقصان دی الله تعالی دې موږ د رکاوټونو اوساتي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع باخرين الله تعالی قران کریم باندې اوچتي خلق الله دې په موتاسو عزتمن کی اوچت کی اړې په الله ذلیل کې الله دې موږ په ذلت نه چلنا اوساتي وما ذلك على الله بعزيز واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانه